د شپږم پړاو شپږیزې لیګ لپاره لوبغاړي وپرېل شول. سلام او مینه خوږو کتونکو، وخت مو په خیر. تیره شپه د افغانستان په کرکټ بورډ کې د شپږیزې کرکټ لیګ د شپږ پړاو لوبو لپاره د لوبغاړو د پیرلو یا ډرافټ مراسم ترسره شول، چې په کې شپږو لوبډلو په پنځه بېلابېلو کټګریو کې تر شپاړس پورې لوبغاړي وپېرل. د افغان کرکټ بورډ د معلوماتو له مخې شپږ وړه لوبډلو یو یو لوبغاړي د تیرې دورې څخه هم له ځانه سره ساتلي وو، او همدارنګه دوه لوبغاړي په ایمرجنګ لوبغاړو کې په خپله خوښه غوره کړل، چې په مجموع کې هر لوبډلې نولس نولس لوبغاړي انتخاب کړل. په شپږیز لیګ کې بند امیر لوبډلې د تل پسیر راشد خان له ځان سره ساتلی دی، او سږ کال یې پیرلو ته وړاندې نه کړ. دغه راز محمد نبی د مس عینک لوبډلې سره، اصغر افغان د کابل لوبډلې سره، میرویس اشرف د امو لوبډلې سره، ګلبدین نایب د بوست لوبډلې سره، او شفیق الله شفق بیا د سپین غر لوبډلې سره له تیر پړاو څخه پاتې وو. په ټوله کې د پیرلو په مراسمو کې پنځه کټګوري شتون درلود، چې تر ټولو قیمت ترینه یې د ایکن په نوم کټګوري وه، چې په دې کې هر لوبډلې یو یو لوبغاړي وپېره. له ډلې حضرت الله سازی کابل لوبډلې خپل کړ، شاهپوري صدران امو لوبډلې خپل کړ، محمد شیزاد بوست لوبډلې خپل کړ، مجیب زدران بند امیر لوبډلې، او سپین غر لوبډلې په دې کټګوري کې نجیب زدران واخیست. په شپږیزه لیګ کې ټول شپږ لوبډلې چې د تل پسیر پکې مس عینک اتلان لوبډله، کابل بازان، امونه هنګان، بوست ساتونکي، سپین غر زمریان، بند امیر پرانګان شامل دي. دوستانو، ستاسو د خوښې لوبغاړي پکې آیا اخیستل شوی او که نه دی اخیستل شوی؟ لاندې په کمنټ کې نوم راته یاد کړئ. تر بلې ویډیو، د الله په امان.